السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خو په چاړ صدق کې یو وي خپل خاوند سره ډیر سخته ظلم کړي دي چې خپل خاوند په خپل یار باندې ډیر بې درد سره قتل کړي دي او د هغه لاش سره ډیر بهفور متي کړي ده کوتا سوزان د ټول معلومات نه پوره خبرو لغواړي کوتا سوزمنګ چینل کې نیوي وي نزمنګ د چینل مخادر سره سبسکرایب کړئ او فاکي ور سره د ټلی بٹن اوه وي چې تاسو ته تا زمو خبر ډیر زړه درسي ملګرو د دردناک واقع را په ځله 400 سره ډیرو علاقه کې راغلي دا چې التکی یوې خزي چې هغه خپل خاون په خپل یار باندې پچاړو باندې خلال کړی دی او د هغه نه پسې تری پچاړو باندې سر او خپي کټګړی دی او سر او خپي په بلځ کې په پماجوکی ادیرکه خخخړی دی او تنی ولا په لختي کې غورزول دی اخر اور دا وجوخات څنګه مختراپیخو خو چې کړي هم هاغیار پولیسو গ্রেফতার کړي دی او هغه دا ویل دي چې دي خځې د چکم قسمه په چاړو باندې خلال کو او دا چې کوم قسمه قتل کو دا که زمادر خوګ مرګريو او د سره ماډیر تعلقاتو خو اخر اور دی دی ملګري ما منډه ما غټ باور کو چې زه به چې زه به د دوی کور ته وتلم او دا خځې ما سره یارانه واچوله د هغه نه بوجود به دا خځې ما تویل شه د خاون ما روزانه و او ما سره روزانه جنگ جګړې کوي زبردري خپل خاوند نه طلاق واخلمه او ته ما سره نیکاوتړې او ما ته بډې روغ بخښاله ژوند تیر وو نو ملګرو هماغه و چې هغه خزي د خپل خاوند نه طلاق په عدالت کې واغستو او بیا چې کله هم دی مولاله لاړه نو مولا ورتوي چې تاسو دی وخت کې نکاله کیږي ځکه چې دا خزه په عدالت کې دا او کله چې دی یادت بیا برابر شي د هغه نفستاو دی نکاکيږي خو هغه نه په وجود بیا هم دا خاون وی د خزې کور ته راتلو او خزې سره بجنګ جګړه کوي په دغه دوران کې دی یاري ویل چې ما تیرنګو کوچ تراشه دا خاون راغلي د کورته او ما سره روزانه جنګ جګړه کوي نو دی یاري ویل چې زه کور ته ورلم ما ولا صرف جنګ جګړه کوله ما خدا نه مړ کو خو بسوک او وختي بس ټک ما مخ دراله او ما دا کس په ټک باندې او وخلو دا خغینا پس دی د غځ مانا چاله راکړه او ما په چاله باندې دا کس حلال کو دا خغینا پس می بیا سر او تنه می ته بیل کړه او خپل اسونه می ته بیل کړه دا خغینا پس می سر او خپل اسونه په ماجو کې ادره کې خخ کړه او تنه میله په لختي غزار کړه نو ملګرو دی کس ډیر سغ ظلم کړي دی نو ملګرو نن سبا په یار دوست باندې دومره غټ باور خوندره پکا چې تخ په یار دوست کو تر راولي تاسو د دینه پوره عبرت واخه ای چې د خپل یاره دوست باندې ډېر باور وکړو د خپل یاره دوست په کور تر را وستو او په کور کې وسبې دومره نه مخرام شو چې به خزه تغل شو به وسه خزه یاره نه واچوله او به د خزه په وینا باندې خپل خاوند ډېر بيدردسره او وجلو نو ملګرو ډېر غړ ظلم شوي دی او وس خاغدوانه پټانه کیږي نو ملګرو الله پته داسې غم پېچا باندې هم نراولي حکومت له په کار کې ش غدوانه سريام پانس کی نو ملګرو دا زموږ ویډیو بس تاسو ډېر خو خوشي وي د دغه رنگي ویډیو کټو د پاره زموږ د چینل ما حدا سره ضرور سبسکرایب کړئ او که ورسره ضرور دټلې نشان اوه وي چې تاسو تاسو زمو خبر ډیر زړه درəsi السلام